یو زنده چې د مرده په قبر ورشي بس د هومره نصیحت په دې دنیا عزیزان محترم خوږو معزز و مکرم مسلمانانو وروڼو د دنیا زندگی دا دیوی ڈیوے پشانتے دا خدا سے ڈیوا چپ میدان کے ہوا تپرتوی دا میدان کے ہوا تپرت ڈیوا پہاڑے باندھے اعتماد نشے کولے چتر کم وقت پورے بدا ڈیوا بلوی چلکم طرف نا تیز ہوا پراغلا نو دا ہوا دا ڈیوا مڑوی دارنگے دے ماں عزیزانو انسان مشر سڑے وی دہگا ڈیوا کا سہر پوخ وی او ختم دن کے وی خدا نوجوان ڈیوا ماخم تمڑ کے دن کے دا د انسان زندگی ہس پتہ نہ لگی پلارے بروانی اخبل پسوچو کے با ڈوبیے او دسو کالو پلان بدے جوڑ کڑے بھی نیمانا با اچانک تا تو ہارٹ اٹیک اوشی بم دھماکہ بوشی یا با ایکسیڈنٹ اوشی یا سب بل آفت بدل تراشی دستر گورب کے با ختم شے او دا سی انداز دل کسترگو کے چی اوخ کے راشی اوستر کے لگ اور پی او حقا اوخ کا خاورو کی ملاوشی او بے ہڈو پتہ ہو من لگی دارنگ زما او دستا حال لے چی اچانک ما مرگ را باندے راشی او خاورو کی با ملاوشویو او ما استا با پتہ ہم اون لگی زمون تاسو اولاد کلیش ما او تاسو کالا ورطا یادیو بیا مودا خوب اولاد چاہگے دا پرامونگا دا خویندو او دا میندو او دا لونو او دا وری رو والحقوق وڑلے وی بیا با دا زامن مونگ ہیر کڑی نمسو تا بزا مونگ نوم چی ورزی کا نا خو کڑوی سو تا مون نوم نورزی تیر ورز یو محفل کے ناسوام نو ما تا پوس رو خو تاسو کې څوک داسې شته چې دا پلار پلار نوم ورته یاد وي لوی محفل کې دوه درې کسانو صرف وښودلو
چې خپل غورنی کو اني پلار وال پلارو نیکو او نیکو وال پلار اني پلار وال نیکو دا پلار نیکو ته اوس به ترنا وګړو نو تقریبا محفل کې دوه کسان و چې دا خپل نیکو وال پلار اني غور نیکو نوم ورته یا نو ما ورته ویل چې مونږ لوړه وشي بیا مونږ خفه یو یاره په میلې مې یو زوی پاتې نه شو زما د نوم اخیستونکی پاتې نه شو د زمنو ور اولاد به بیا ما نوم کم از کم اخلي نو ما ورته ویل چې تاسو صاحب علم یې او تاسو ته خپل غورنیکه نوم نه درځي نو چیرته به د په خیرات او صدقات کې هم نه وي په زړه شوی چې نوم یې اوسه پورې تا ته نه درځي. زما عزیزانو، نو دا مرګ راتلونکی دی او دا مرګ اچانک به راځي او بیا به داسې حال وي چې زما او د ستا به پنځه حصے انساني حالاتو کې تقسیم شو، پنځه حصے به زما او د ستا جوړې شي. یو خو به روح شي، روح به ملک الموت عزرائیل علیه السلام یوسي، بل به مې دا غوښې وي چې هغه به چینجي رانه وخوري، دریم به مې اډوکي وي چې هغه به خاورې رانه وخوري، څلورم به مې ماره وي په چا به مې بهتان تړلی وي، قسمه قسم حقوق به د خلکو ورباندې وي او د هغې حقوقو په بینا باندې زما خېګړې به ټولې لاړې شي، نو ما ته به څه پاتې شي؟ نو د ما عزیزانو، بغیر د ګناه به شپږم نمبر ما ته هیڅ نه وي پاتې شوي. دې په بینا باندې که تاسو دا وایې چې الله تعالی جل شانهو ما ته د خپلو ګناهونو نه زر تر زره توبې اوباسلو توفیق راکړي او دا غواړی چې په لږ دولت لږ مال باندې ماته الله قناعت راکړي او دا غواړی چې الله پاک ته ماته په عبادت کې مینا او خوند نصیب کړي، نو دې دریو فائدو لپاره به مرګ یاد ساتای. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لا چاہتا پوس او کو چھے لوئی سمجھدار ہے او لوئی اقل من سوکتے، نو پیغمبر علیہ السلام و سلام ورطلو فرمین من اکثر، پیغمبر علیہ السلام و سلام ورطلو فرمین چې څوک زیات یادون کې د مرګ وي او څوک زیات تیاری کوم کې لپاره د مرګ، نو تا کسان هوښیاران او سمجھداری دي. ذهبوا بشرف الدنيا وكرامة الآخرة، دا اقیاس او دا سمجھداری خلق دوی په دنیا کې هم عزت کې وړاندې لاړل او دا خلکو د دنیا ول عزت هم مونږ کړو او آخرت کې هم شرافت او عزت او کرامت به ورته نصیب شي. دنیا ګټه هم دا او آخرت ګټه هم دا. چا والا یاد کړه چې مرګ ډیر یاد وي او دا مرگ دا پر ډیر تیاری کوي، نو دما عزیزانو مرگ اچانک راتلون کہہ دے
او مرگ دونه تیز دی چې ورځ پیغمبر علیه السلام ملګرو سره ناست دی، تپوس کوي چې تاسو ته دا مرگ څنګه ښکاری؟ نو یو صحابي ورته وایي، اید الله رسول صلی الله علیه وسلم، زه خو چې کله سحر کړم نو د شپې راتلو امید مې نه وي. وایم کیدی شي د شپې راتلو نه وړاندې وړاندې زه مړ شم. او بل صحابي وویل چې زه کله څلور رکعتو نیت اوتړم نو ما د لمانځه ختمولو په خپل ځان باندې اعتماد نه وي. وایم کیدی شي دې څلور رکعتو کې اندر اندر ما ته لمونځ راشي مرګ راشي. نو پیغمبر علیه السلام ورته وفرمیل چې زما خپل حال لا دی چې یو طرف ته سلام واړه وما د دویم سلام اړولو ما اعتماد نه وي په ځان باندې. وایم کیدی شي دا یو سلام دی چې واړولو دا بل دی یا شروع کړی نه دی بل دی یا اړولی دی عمر درته راشي. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی الموت اقرب من شراک نعلیه و اذا سپلی ولا تاسمه چې د پخې سره کومه لګېدلې ده مرگ لدین هم رادیز دی. دا موږ او تاسو په سوچو کې روان یو او بازار کې سیزون اخلو او یاره دا ته به دا دکان جوړوم دا ته به دا بنگله جوړوم او دلته به دا پلازا جوړوم او حالانکه دې بازار تا زما کفن راغلی وي او هغه صابون هم را رسېدلی چې کو صابون باندې به ما لمبوي او هغه ستن او تار هم را رسېدلی وي چې کومه باندې به ما ته کفن ګنډي. خو زه سوچو نه د بنگلو او د پلازو کوم. یو بزرگ لیکي چې که نوره مرگ نه وای هغه یاد تا سره دا مرگ یاد تا سره نه وي مرگ نه علاوه الله تبارک و تعالی دنیا نظام تا دپاره داسې جوړ کړی دی چې هر وخت د مرگ په باره کې تنبیه درته کوي. سحر چې لمر را اوخیږي نو را روان وي را روان وي را روان وي غرمې ته چې را ورسي ښه په عروج باندې وي بیا ورو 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 ښکته کېږي ښکته کېږي چې مازیګر آخر شي او ماښام کېږي نو دلته لمر ډوب شي. الله تبارک و تعالی تا ته تنبیه درکړي لمر په ذریعه چې ګوره دا لمر څونه لوی طاقتور مخلوق دی چې ټولې دنیا ته رڼا ورکوي ټولې دنیا ته خپله ګرمي وررسوي او ټوله دنیا یې روښانه کړې ده. په هغې باندې هم غروب راغی دارنګې یوه ورځې به ته له دې دنیا نه غروب کوې دارنګ به ته یوه ورځې له دې دنیا نه ځمکې ته ښکته کېږي او دې دنیا نه به فنا کېږي. ماښام په وخت باندې سپوږمۍ را وخیږي یا بل ټیم را ختلی وي خو اول ماښام ته یې موږ او تاسو چې کومه ګورو چې نن ړومبانۍ ورځ ده نو هغه لږ موده پس بیا رانه غایبه شي بیا سبا ته دویمې ورځې والا بیا غایبه شي دریمې والا لږ زیات وخت تیر کی هغه هم غایبه شي څلورمې والا زیات وخت تیر کی هغه هم غایبه شي نویشتمې ورځ رانه پټوي وینو یې نه او نیمه نه
پته ولګي چې هغه هم غائب شو. دارنګه یو ماشوم دنیا ته راشي، اول ورځ دنیا نه رخصت شي، اول کال دنیا نه رخصت شي، اول سات دنیا نه رخصت شي، چې کوم بچای لږ زیاته زندگی تیر کړي، دویم ورځ ته لاړ شي، دویم هفته ته لاړ شي، دویم میاشت ته لاړ شي، دویم کال ته لاړ شي، خو بیا دنیا نه رخصت شي. خو ها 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 آخر چې بوډاتوب ته راشي، نو بوډاتوب کې داسې وي چې بازار کې بیا نه وینه، جمعات کے بیا نه وینه، محلے کے بیا نه وینه، کور باہر دروازے کے بیا نه وینه، وہ فلانا بابا چرتا دے حقا صاحب فراموش دے لخپل کٹ نہ خوازے دے نشی اونی والا با تا تا اطلاع اورسی چہ حقا بودا دنیا نہ ہم رخصت شو. وہ دے ما عزیزانو دارنگ ما اوتا دنیا نہ رخصت دن کے یوں او دا مرگ ما او تا تراتلن کہہ دے، دا مرگ روزانہ اعلان کوی انا الموت الذی افرق بین البنات والامہات، انا الموت الذی افرق بین الاخ والاخوات، انا الموت الذی افرق بین كل حبیب، انا الموت الذی افرق بین الزوج والزوجہ. اعلان کوی او خلقو پزلو غوگونو سے واورے، زحقا مار گیا ما چی دے لڑو او دے مین دو میز کے جدائی را اس دے ان کا یما، زحقا مار گیا ما چی دے خوائن دو او دے روڑو پا میز کے جدائی را اس دے ان کا یما، زحقا مار گیا ما چی دے ٹولو محبوبانو او دے یو تر بلا محبت کول کو میز کے جدائی را اس دے ان کا یما، زحقا مار گیا ما چې د خزی او د خاون په مینس کې جدائی را وستون کې مر یما، او مرگ اعلان کئی چې چرته هم تاسو مانا پټ شئ، چرته هم مانا پټ شئ، تاسو ولو فی بروج مشیدا، اگر کا تاسو په لویو مضبوطو کلو کې رانا پټ شئ، بیا به اطلبکم و ادرککم، زب تاسو طلب کوما او تاسو با موندو مانا تخت زین شے، او زبا ہاریو پا میز کے تفریق راولوم او پلا ذائقہ با زہر چاہتا اور سکتا مرگ نخلاصون نشتا. موسیٰ علیہ السلام و سلام اور اللہ تا فرمائی اے اللہ دا مرگ دی ولی پیدا کرے کھولے جواندون دے را کرے نیمانا مرگ باندے را ولی اومڑا بوکے، نو اللہ تعالیٰ جل شانو حکم ورکو چھے تو غنم اکارا، نو غنم یو اکارا، ارزے تیرے دے تیرے دے فصل پوک شو، نو پتی سوچ کی سوچ اس با فصل کٹ کا ہوا، فصل کٹ کا غنم یو طرف تک بوسے ابل طرف تک غنم یکور تیور حفاظت سا بوسے ال تپو میدان ماندے پرے خودا. اللہ تعالیٰ جل جلال امن والو ارتا فرمائی اے موسیٰ لکا سنگی تا پخپل اللہ سو باندے دانے او کرلے، او پخپل اللہ سو باندے دانے کرلے پس اخپلا دے محنت اور سرکا ولو چی دا فصل لوئیشی، بیا دا فصل چی پوشو پخپلا دے کٹ کرو غنم دے یو سیٹ تکڑو او بوسا دے بل سیٹ تکڑا، دارنگے زا اخپل مخلوق پخپلا پیدا کاؤما، او بیا دا مخلوق چکلا مرگ وقت وراشی نو بیا زا دوی کے دانے یو طرف تا، نیکیو والی یو طرف تا، خیگڑو والی یو طرف تا، او نیک کسان دے طرف تا راولم جنت تے ورولاوما، ادا نور دا بوسے پتور باندے اگا جہنم طرف تا وروشڑو. دے ماں عزیزانو نو مر نخلا سن نشتا، خدا کوپڑے لگ ما اوتا تا پکار دی چھے تا تکبر نے خالی گو. دور سے پیغمبر علیہ السلام ابو حرے رضی اللہ تعالی عنہ توائی چھے دے دنیا حقیقت درتا ہو خائم، ہاں جی رہتا ہو خائم،
او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام بوتلو یو ډیران ته بوتلو هلته ډیران کې د بازی انسانانو کوپړې پرته وې دله ورسره اډوکی پراته و اخواتا چیرړې پرته وې انې دا کپڑے ٹکڑے پرتے دا کپڑوں او بل ترتا گندگی پرتا ویدا کوپڑے دس کوپڑے وی لوٹے لکستا سو والے او دس دوی پا ذہن کے سوچو نہ کول او امیدو نے ساتل تمے لرلے لکا سنگ تاسو راتلون کے زمانے دا پارا راتلون کی وقت دا پارا سوچو نہ کوئے او امیدو نہ لرے او تمے لرے اگر کوپڑے سشوے اگر حال یہ دارے دویم نمبر باندھے دا کمے کپڑے دا ٹکڑے چھ دا کپڑوں والے پرتی دی دا ہاگا کپڑے دی چه در دیر پا مینه محبت بانده زان تا کڑه وی پا اگه پیسو بانده کڑه وی چه دیر پا محنت سره پیسی گٹلی وی پا اگه بانده را واقشتی او بی خمزدار زان تا اگندلی او پا اگه که براوان و او دا گندگی چه دل تا پرتد او بدبوی زی دا حقا خوراکون دی چه دو پا دیر مینه محبت سرا راولل او بیا بیا پا خول اغل لاره بانده تلون کی خلق با یه دی خوشبوی گانو ده دی ترکاره خوشبوی و زان تراو کاغل دا اغل دی چه کلا پا محنت سرا پا خکر شل او بیا اخوارل شل اگه ندال سیز را اواتنو چه دا بدبوی دا چه اول خوشبوی خلق زان تا متوجه کول او سے بدبوئی دا چھے زان نشڑی او دا اڈوکی دا اگے سور رہو دی چھے دا خلق پا دے کوپڑے وال خلق پا پا دے باندے سوارشول او انتہائی تکبر او ناز او نخرو سر با پتلل حقا زناور او ساروی حقا اصولے پا دے اڈوکو شکل کے بدل شگری نو دے انسان دا زندگی دا حیثیت تے زما عزیزہ ستا بہترین خوراک گندگی شکل اختیار کری ستا بہترین جامع اچر رو شکل اختیار کی ستا دا وجود او زما دا وجود دا چینجو رزق اگرزی او زما دا اڑکی دا دا خور روزی اگرزی دا کپڑے کے نہ دماغ وی او نہ بل سیزوی پکے نہ سوچو نہ کولیشی نہ فکرو نہ کولیشی نہ اگا مسائل ڈسکس کا بولے شی پتے جبے باندھے نہ پستر کو باندھے نکل کا بولے شی قتل کا بولے شی زما اجزان و دا زندگی ختم دون کے دا یو رازے یو سڑائے دے او اخبل رور سرا پا مکان کے جگڑ کئی اور دا یو رورا جانا دا مکان زما دے او تی نہ دا زما دے وی نہ دا وما تمیلاوے گی وی نہ دا وما تمیلاوے گی جگڑ شروع دا اللہ تعالیٰ جل جلال امن والو دا دو عبرت دا پارا ایوے خخت تا گویایی ورنصیب کرا اخخت ویل چه مانا تا پوس والے نکوے چه زر سوکی اما دوی ماندے دا شد را گئے سمو دے پس تا پوس کوی چه سوکی تا ورتوائی چه زر دا ایوال لوی بہتر العظیم بادشاہ ستر گئے اما وی دا سنگے وی یو لوی بادشاہو اونزو او بیا اغا بادشاہی زما چکلا ختم شوئے دی زمر شوما بیا زر خاورو کے خاخ کرے شوما زر خاور شوما او زما دسترگی والا اغا حیسا چے کم خاورا جوڑا شوا دا چا اوکی نستلا او اغا نیا خخت جوڑا کرا انن دستا دا بیلڈنگ زینت گرزے دلیم زر اغا یو بادشایم چے ما نخرے کا ولے او دا اغا استرگا یما چه ما هر ناجائز کار پاغا بانده کتلو او زان تمه حسین جوڑا ولو او نن تاسو پا دی بنگلے بانده ماستر گئے بانده
تاسو یو تر بلا جګړه کوي تاسو به دا حشر. زما عزیزانو داسې کسان ډیر دي چې وایي ما مال ما مال، خود ته کفن نشي نصیب، او که کفن ورته نصیب سي کفن د پردي سړیوال یو غریب او مسکین حیثیت سره دته یو کفن میلاو شي. یو کتاب کې مې کتل چې مخکې دور کې د سرګودې کې یو کس و، یو لوی وډیره و، دوه بیبیانې وې، څلور زامن و، پنځلس مربع ځمکه وه، لوی مشهور سړی و، دښمنانو مړ کو او هغه دریاب ته واچولو، هغه دریاب نه لاړو نیر ته لاړو، او نیر کې چیرته په کنارې باندې را وایستلی شو، او بیا هغه څکا شوی و، پولیس والو ونیولو را اوچت یې کړو، او ورسره چې کوم کلی و هغوی ته یې وسپارو چې بای دا څوک مسلمان دی، کفن دفن ورکې خخې کوي. نو جومات کې آوازونه وشول چې او خلکو یوه انا دوه انې راوړی، یو بیواری سه مړی دی د هغې دپاره کفن انتظام کوو. نو بیا انا ادوه انې چنده ورته راټوله شوه، په هغې کفن ورته واخیستو او په هغه کې خخ کړو. څه موده پس پته ولګېده چې دا خو فلانی وډیره دی او دومره لوی مالداری دی. ګوره په دې مال کې د ته کفن قدرې نه شو میلاو، نو په دې مال مغیره کېږی، یوه ورځ به دې دنیا نه ځای، لہذا آخرت دپاره تیاری وکړئ. دې مال کې دونه وخت ګټلو کې ولګوئ چې سبا ارمان نه پکوئ. دې دنیا کې داسې وخت تیر کړئ چې ته زه ته خاندې او تا پسې خلک جاړي. یو بزر فرمایي ته دنیا ته چې راغلی وې داسې حال کې راغلی وې چې تا جړل خلکو خاندل، نن دنیا کې داسې وخت تیر کا چې ته خاندې او خلک جاړي. او دا به حال کېږي چې ما او تا مرګ دپاره تیاری کړې وي. الله تبارک و تعالی دې مونږ او تاسو ته مرګ دپاره تیاری کولو توفیق نصیب فرمایي. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.